الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي د اسلام بنیادی عقائد ایمانیات درې اهم عقائد دي یو تا د الله رب العزت توحید وای دویم تا د نبی علیہ السلام رسالت او د ټولو انبیاء علیهم السلام رسالت او درېمه بنیادی عقیده هغه آخرت باندې ایمان بیا د دې درېو عقایدو ذیل کې بیا ډېر ذیلی عقاید راځي خو دا درې عقیدې دا امهات العقاید ډېر اهمې بنیادی عقیدې یو مسلمان با د نظری عقیدې د ایمان په اعتبار الله منی چې یو ذات شته واحد لا شریک دویم د انبیاء علیهم السلام رسالت به منی او پای کې با آخري پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم منی او دریم دا به منی چې د دنیا دا ژوند یو ورځ ختمیږي دین آباد د آخرت والا نه ختمیدونکي زندگی وي هلته به د دې دنیا د دې ژوند حساب کتاب کیږي او د هغې نه بعد به فیصله وي څه خلک جنت ته همیشه همیشه او څه جهنم ته خو په دې عقایدو کې یو عقیده د رسالت عقیده چې د انبیاء علیهم السلام کومه سلسله سیدنا آدم علیه السلام نه شروع و نو هغه په سیدنا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ختمه شو د نبی علیه الصلاه والسلام نبوت او رسالت دا د نبی علیه السلام د بعثت نه بعد د دنیا په هر فرد اګه د هر مذهب سره تعلق لري هر شریعت سره د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رسالت بمنی کوي من سره د نور او عقاید او احکام و مسلمان دی او کده نبی علیه السلام رسالت نه منو نه د مسلمان نشي کې خدای نبی علیه السلام د رسالت منلو د دې ایمان نه بعد بیاس تقاضی دی یو تقاضا دادا چې د نبی علیہ الصلات والسلام سره محبت وکړېش بل تقاضا دادا چې د پیغمبر احترام وکړېش نو بل تقاضا دادا چې د پیغمبر اطاعت وکړېش خبره ومنلېش دا محبت د نبی علیہ الصلات والسلام سره دا په نبی علیہ الصلات والسلام د ایمان تقاضا ده او قرآن سنت بیان کړی چې د پیغمبر سره به محبت وي او د پیغمبر اطاعت بمی یو سړی د پیغمبر سره محبت نه لري نو اگر چې په خوله باندې د نبی علیہ الصلات والسلام د رسالت دعوه کوي خدا دعوه رښتینې نه ده ځکه محبت
ورل ضروری شرط او چې سو پورې محبت نینو اطاعت د کم ځای نه راشي دا اطاعت د محبت نتیجه ای. بہرحال خو دے مسلمان باندې د نبی علیہ السلام د رسالت منلو نه بعد ایمان روڑلو نه بعد د مسلمان کې دو د پارا نبی علیہ السلام سرا محبت کول دا د ایمان نه خالامه ده بلکې د ایمان جان ده چې دے بدا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر محبت کئی سمر محبت بکئی دا محبت با د مور و پلار نم زیات دا محبت بے د خز بچو نم زیات دا محبت بے د رشتہ دارو نم زیات دا محبت د نبی علیہ السلام با د مال متا جائیداد کلے وطن تجارت کاروبار صنعت سچ ددی ددے ٹولو نبا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام محبت اہم و اولی زکا حدیث کے راتل نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبع لما جئت به اغا پورے یو سڑے کامل مومن نشی جوڑے دے سو پورے چھے دد خواہش دد سچی دی آغا زما درولی شوی دین تابینش دے با عرص شاتکی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا آغا محبت دا آغا اطاعت با اڑان دیوی دا یو سوال بیا پیدا کی چھے دا سے خوچ سڑے پزان بانے نظر واچے چھایا رشتیا زمون محبت د نبی علیہ السلام سره ډیر دی کده خزو بچو سره کده مال او دنیا سره حقیقت کې که سړی نظر واچي نو دا به خپل د فیصلو کې چې زما محبت خو د دې اشیو سره زیات دی د نبی علیہ السلام نو بیا مومن مومن نه دی. اصل کې د محبت دو مطلب دی، یو جذباتی محبت دی چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره مینه وی محبت وی دا بئی دار سن زیات دا اعلی درجه ده، خو لیکن کم از کم محبت هغه قانونی محبت ته هغه دې ته وی او د دغه نه بغیر مسلمان مسلمان نشی پاتې کېده چې یو طرف ته د الله د رسول فرمان سنت د پیغمبر شریعت خبر رااله، بل طرف ته پلار دے مور دا رشتہ دار دی خز بچی دی قام قبیلہ دا علاقہ دا د کلی وطن رسم و رواج دے دا سڑے دغ وقت کی اس پتہ لگی چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سر محبت شته کنیش کده دغ تمام اشیاء واغسته او د نبی علیہ السلام فرمان د نبی علیہ السلام سنت پریخو نو مطلب دا دے چھے دے پدے خپل دعوی کے رشتی نے نہ دے او دا نبی علیہ السلام سر محبت نشت دا قانونی محبت اصولی محبت دا و پٹولو ہر سبان دے اڑان دیوی او کچرتا پدغا موقع دا خزا دا خز خبرا دا زیو دا بچی خبرا دا پلار مور خبرا دا قام قبیلے خبرا دا کلی وطن رسم و رواج اغه پس پشت غرداو او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنت او حکم واغس نو دا ایمان دے د مبارکی دا کامل مومن دے، ځکه نبی علیہ السلام لا یؤمن احدکم اغه پوره دے کامل مومن نه دے سو پوره چې د تمام خواہشات زما د دین او د شریعت او د حکم تابع نه. بہرحال ماوی دا محبت نبی علیہ السلام سره دا د رسالت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د نبوت د منلو تقاضا ده، خو دا محبت معیار اوس دی، معیار ما مختصر وې د پیغمبر اتباع د پیغمبر سنت خپلول اطاعت کول، خو لیکن نن سبا دنیا عجیبه ده، معیارونه بدل شوي، خلکو د هر څه د پاره خپل معیار جوړ کړی دی.
د چا پنیز د نبی علیہ الصلات والسلام محبت بس دی ته وی چې کله د نبی علیہ السلام نوم ووري نو ګوتې خکل کی سترګو پورې ولګی د خیال له ما د پیغمبر سره محبت وکړه یا نعره رسالت یا رسول الله چغه سو کوی دا محب رسول له دا ربیع الاول په موقع باندې عید میلاد النبی مناول دا دتا د نبی علیہ الصلات والسلام د محبت معیار ښکاری او د خیال له چې ما په کال کې او ځل بار ربیع الاول کی میلاد مناو ک نو د پیغمبر د رسالت تمام تقاضی تقریبا پوره شوه او بیا با کال دولس میاشتې او بیا د کال هر میاش او د میاش هر هفته او د هفته هر ورځ او دروازه هر لحظه کې و پیغمبر ایری نه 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 دا معیار نه یا دا دے چې ډول سورنے قوالیانی اکڑے شی دا جی عاشق رسول لے جنڈیانی اولگولے شی دیتا عشق رسول وی لکے گی نا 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 عشق رسول و محبت رسول دغی تنوی اصل کسوٹی و معیار دا غی دا پارا قرآن و سنت مونگ تا خود لے دے قرآن پاک کے اللہ رب العزت سورۃ آل عمران کے وی ما چی کم آیات لسے وغی کم اللہ رب العزت وی قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ پیغمبر دے امت تا دیوا ہے کہ اللہ سر محبت کول غواڑے نو دا اللہ دا محبت معیارم دا دے چی فاتبعونی زما محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطاعت و تابعداری اوکے نو یحببکم اللہ یو دا اللہ محبوبان جوڑ شے او دویم دادا چې ویغفر لکم ذنوبکم الله بساسو گناونم معاف کی معیار د الله د محبتم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت ته صرف دنو والا محبت نه ګوت خلول میلاد مناول جنډیانې پکور باندې لاګول یا رسول الله आवाज کول د اذان نه مخ کی رست مصنوعی درود ویل په جهر دا د پیغمبر محبت نه ده د پیغمبر محبت د پیغمبر اطاعت ته او دغه اطاعت په مونږ تاسو فرض دی واجب دی او دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام د محبت د پاره معیار دی اطاعت پکشتا نو محبت پکشتا اطاعت پکینو د محبت داوی دروچن دا معیار اصل معیار او دغه خبره حدیث کې نبی علیه الصلاۃ والسلام هم فرمایلی وه من احبنی فقد اطاعنی ومن اطاعنی کان معی فی الجنه سوک چې ما سر محبت کوي نو د محبت طریقه دا ده چې زما اطاعت به کوي او چا چې زما اطاعت وکړو دی به ما سره قیامت کې جنت کی وی نبی علیہ السلام د محبت معیار دقه خپل اطاعت وکړ د پیغمبر اطاعت او د پیغمبر سنت خپلول دا بیا د اطاعت او سنت د زندګۍ په هر موړ د زندګۍ په هر شعبه کې او د ژوند په هر لحظه کې که غم راځي چې د پیغمبر اطاعتی خادی راځي چې د پیغمبر د سنت اتباعی کاروبار کوي لین دین کوي تجارت کوي ملازمت کوي خوشحالی ده غم ده هر موقع چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د سنت او د اطاعت پابند تر دې پورې که عبادات کوي مونځ کوي روژه نیسي حج کوي زکات ورکوي په دې عبادتو کې به هم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت ځکه هغه عبادت هغه مونځ هم نور خوسکه هغه مونځ هم چې فرض دی او د الله عبادت دی هغه روژه هم چې فرض ده او د الله عبادت دی هغه زکات چې فرض دی ورکولی او هغه حج چې په صاحب استطاعت باندې فرضی چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام اطاعت پکینی او طریقه پکینی دغه عبادت هم الله تقبل نه معیار د نبی علیه الصلاۃ والسلام د محبت اطاعت ته خو لیکن ما وی نن معیار عجیبه جوړ شوی دی معیار صرف داوی دا دنیا نن ټوله سې په دعوو چلی دروغ داوی نن حقیقتونه شاته شوي دي او دروغ مخته شوي دي ځکه دا د جالی دور دی د جالی میډیا دا چا چې څونه دروغ وی نو بس هغه به مخته او چې څوک حقیقت او ریشیا وی بشات په رښتیا نن د چا یقین نشته دی په دروغو یقین او دا د دجالی میډیا داسې کړي
دانند د جالی میډیا دماغ سوچ فکر د خلکو داسې جوړ ک چې څومره دروغ زیات ویل کیږي هغه مره د خلکو په دروغ یقین زیات او په رښتیا باندې د چا یقین نه بلکې دا د غیب پالیسی دا کم جنگ چې زمون خلاف شروع دی وغه تا فکری او نظریاتی جنگ ویل کیږي د مسلمان خلاف مغرب شروع کړی دی پاغه نظریاتی جنگ کې دا نظریاتی په جنگ کې کمی خبری دی پائے کې یو خبره میډیا وار دی او په هغه کې هغه د علی کې وای چې دومره دروغ دومره دروغ دومره دروغ په میډیا عام کول غواړي چې د خلکو یقین په دروغ راشي دا کامیابی ده چې هغه دروغ خلکو ته رښتیا شي او هغه رښتیا خلکو ته دروغ کارشي دا حالت خو بهرحال ما وی نن د دنیا معیار دا جوړ شوی دی چې رښتیا دروغ شوی دی او دروغ رښتیا شوی یو سړی یقینا د پیغمبر محب نه دی پیغمبر سره محبت نه کوي کم چې معیار شریعت او قرآن او سنت وښوده لیکن په بدعات او خرافاتو د خپل خواهش مطابق دعوی کوي خلق هغه ته عاشق رسول او محب رسول او یو څوک چې اصل د پیغمبر د سنت او اطاعت پابند دی نو هغه ته وایي دا ګستاخی رسول معیار بدل شوی دا هر هر څه کې خدا خو زمونږ دا خبره شروع ده د پیغمبر محبت اطاعت نو دغه کوم دغه معیار دی حالانکه یو مفسر دی علامه نصفی دغه تفسیر دی تفسیر مدارک باندې مشهور د دغه آیات دلان دلی کړی دی قل ان کنتم تحبون الله فتبعونی یحببکم الله علی کی من دعا محبته وخالف سنت رسوله فهو کذاب و کتاب الله یکذبه سوک چې د پیغمبر د محبت دعوی کوي خو لیکن بل طرف ته سره د داو د پیغمبر د سنت خلاف کوي دا دروغ جن دی او د الله کتاب هم د دروغ جن ځکه معیار دغه نه دی صرف دعوی نه دی بلکې د پیغمبر اطاعت او د پیغمبر سنت دی وجنا یو سالک او شاعر هم وای تا سل الها و تو زهر و حبه ان هذا لعمری فی القیاس بدیع وی عجیب خبر ده د الله خلاف کې اطاعت نشتا د پیغمبر خلاف کې اطاعت نشتا وی او دعوی د محبت تی اظهار د محبت کې دا خو زما په خیال کې ډیر څه ناشنا غوندې خبره ده نو ولی قانون دا دی لو کان حبک صادقا لاتاته لان المحب لمن يحب مطيع قانون وی دا دی اصول دا دی د عشق او د محبت د میدان هم دا اصول دی او د الله او د الله د رسول سره د محبت هم دا اصول دی که چرته په دې خپل محبت کی رښتینه نو قانون دا دی چې سړی دا محبوب اطاعت کوي لو کان حبک صادقا لاتاته لان المحب لمن يحب متیو محب د محبوب متیوی تابیدار وی دا نه چې داوی د محبت دی او تابیداری نشت نن د پیغمبر د محبت داوی دی خو لیکن د پیغمبر اطاعت د پیغمبر شریعت د پیغمبر سنت په زندګی کې نشت دنیا کې یو سړی پلار ته وای زجی تا سره مې ډیره مینه ده پلار راشي لاس یې ښکل کی چپلې وته سمی کی داوی کوي پلار سر میں ډیر محبت ته استاد دے استاد سر د محبت داوی کوي د استاد لاس کولای چپلې وته سمای داوی د محبت کوي خلکو ته وای اغه ته په مخ وای خو لیکن کله چې استاد او پلار خبرو کی نو یې رجی دې ته خو تیار نیم دا خو منلو ته تیار نه خبره نه منی او داوی د محبت کوي څه خیال لے دا زوی یا شاگرد رشتیا پا دی خپل دعوه که پی دی استاز سرا یا دی پلار سر محبت کی رشتی نکی دیشی درو دا سی دعوی نو پیغمبر سره د محبت دعوی او بل طرف تا د پیغمبر د سنت او د پیغمبر د شریعت پابندی نو کول دا غی اطاعت نکول دا ام دقا سی دا دروغ و دعوه دا لکه سنگه چه دا غب استاز او پلار سره د دروغ و دعوه دا محبت البته صحابه کرام پدی پویشی صحابه کرامو پدی باندی پویو چاو محبت ستوی او د محبت معیار سره
ای کی داسې اطاعت د پیغمبر راغله او د دې محبت د وجه او د رسالت د تقاضی په بنیاد باندې منلو په بنیاد باندې چې شپاړس ولس میاشتې پیغمبر د الله په حکم بیت المقدس ته مونږ کړو مدینه کې حکم راغې قبله بدلش نبی علیہ السلام مانزه کې دی صحابه کرام ورپسې ولاړ دي نبی علیہ السلام په خلی سنې دی ویلي خو نبی علیہ السلام قبله نه دی بل طرف ته وړي صحابه کرام ورپسې قدمونه شاته اړه دی ته اطاعت ویلي کی دانه چیرې کیدی شي پیغمبر غلط شي وي دانه چیرې کیدی شي سچل شي وي ورګه مانزه نه بعد بدی ته پوسوکو نه نه پیغمبر اوړي صحابه کرام وسره اوړي داسې اطاعت دارنگ ډیر واقعات عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی دی دا پیغمبر او دا پیغمبر خادم دے اغا نبی علیہ الصلوۃ والسلام جمعہ پورز خطبہ وئی دا جمعہ پورز دا خطبے او دا بیان دوران کے مسجد کے بس و کس ولاڑو نبی علیہ السلام اغت اشارہ کڑا اجلس کینا سڑے ولاڑ الکا کینا دیکھے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ دروازہ کے دا چپل وزے کے ولاڑ را روان دے دا نبی علیہ السلام الفاظ دا ور اجلس او جوڑے ما تو ازر کے ناس چپل وزے کے عرس تے نبی علیہ السلام تپوسو کو چھ عبداللہ تولی دغل تچپلو کے ناس سے یا رسول اللہ تاوے اجلس ماوے ما تو نو کے ناس اطاعت دے تویری کی غور نہ سوچ نہ فکر نہ رستو بگورو نا دا اطاعت صحابه کرام پدی پویو چې د پیغمبر محبت ستوي او د پیغمبر رسالت منل ستوي لیکي دارنګ یو واقعا تاریخی سیرت کتابونو تاریخ کتابونو کې دا دو صحابه دی د عمر رضی الله تعالی عنہ دور خلافت کې لیگلیو ایران ته لیگلیو فارس تا د ایران بادشاہ کسرا به ورتوي بلکہ دونا لوے تکبر و آگے کے او ایرانانو کے وسم دے چاہتا بے کچ کولا وے کچ کولا مانا دا تکبر دا وجہ نہ بے گا پٹکے او کولا دا سکا گئے خوا دا کسرا دربار تا دو صحابہ بطور سفیران تلی دی یو ربعی ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے او دویم حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے تلیو پیغام اوڑو سفارت دا پار تلی کله چې کیناستل دربار دے دروټه ټیم دے د سفیرانو خامخا د بل ملک سفیر راشي نو داغه خلق خاطر توازو کوي خاطر توازو پنیت دروټه ټیم دے درستخان خور شوی دے وزیران مشیران او د هغه زمانه لوی بادشاہ ځکه چې هغه دور کې دوه سوپر پاورو یو روم بل فارس داسې مثال لے لگا امریکا سبق کی روس نن سبا چینا دا دمرا لوے سپر پاور لوے حکمرانان لوے دربار دا دو صحابہ کرام دا نبی علیہ السلام دا تلی دی دا روٹے ٹیم دے روٹے خوری انسان دے دا حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دلاسنا نوالا او نوڑے پریوت کلو غرزی کی سڑی نا خطا سرا یک دم دا نبی علیہ السلام حدیث رایات شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلیو نوالا دا نہ پریوزی راواخ لے کہ پائے باندھے سا تکلیف دے شی مطلب لاندے سا خس خاشاک وغیرہ سے چی اتے لرے کے انورا اخرے بس نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث یاد دو سرا دزم کے تلاز سو کو سرا نا سوال موکا ورکڑا چتا دا دربار دا آداب نا خلاف دا زکہ ایرانیان دا ڈیر لوے تہذیب دعوے کئی زکر تہذیب ہم ڈیر زوڑ دے دے ایران او دفار ننم اوی ڈیر دعوے آ وق بہم دے عرب و تپسپک نظر کا تلو سم سپک نظر باندھی گو دیوئی دنیا کے کہ تہذیب دے نو صرف دے ایرانیان ہو دے آ دعوے سونا رشتی نے دروغ جنا آغا جدا خبرہ خوصا حد پور یقیناً دے تمام اقواموں کی دے ایرانیان و صفائی ستھرائی ڈیرا یاد آدھا صفائی ستھرائی کم کلی دوں دا جی سے ایران کے پاتش ہوئے نو اغا خلق د دې داوا اغا وخم کول او سم کوي اغا سړی و ته موکا ورکړه چې د دې دربار د آدابونو خلاف دی بادشاہ ناسه وزیران مشیران اغا بډېر
بدو گنی دا د صحابی رسول الفاظ جبر پس سونا باندی دلی کلو دی نوالے روچ تکڑا اوغت وی اترکو سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لہا اولا الحمقا دا دیب بی وقفانو دا وجہ دا پیغمبر سنت پریدم پیغمبر سنت پر خصو تنمتایا دیتا وی رکی کی محبت صحابہ کرام پدی باندی پویو چی دا پیغمبر رسالت منل ستا وی او دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام محبت ستا قاضا دا دا محبت تا قاضا دغ رسمی رواجی زان نا جوڑ شوی طریقی ندی کم چی زمون پدی ملکون و خلقو کی گیا و اہل بیدت کے اصل دا محبت معیار و کسوٹی دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت او تابیداری دا اصل معیار دے چاکہ دا پیغمبر دا سنت تابیداری وا اطاعت او دا کہ محبت شتا دا دی ایمان ایمان دے نبی علیہ السلام فرمائی دیو لا یومن احدکم ترا پورے کامل مومن نشی کے دے چہ دا تمام خواہشات تمام ہر سا دا پیغمبر دا روڑلی شوی شریعت پابند نشی او دا نبی علیہ السلام دے تابیدار نشی ترغ پورے دا نبی علیہ السلام دا رسالت او دا نبوت دعوہ ہم اسے دعوی دی او دا محبت دعوی ہم اسے دعوی دی اللہ رب العزت تے مونگ دا نبی علیہ السلام و سلام پہ اطاعت باندے پوئی کی او دا نبی علیہ السلام و سلام حقیقی محبت تے اللہ زمون زنوں کے پیدا کی او حقیقی محبت پیدا کی گی دا نبی علیہ السلام پہ اطاعت او سنت اللہ رب العزت تے زمون ستاسو دا نبی علیہ السلام دا سنت پویا او دا نبی علیہ السلام دا سنت تابعداری نصیب کی اقول قولی هذا استغفر الله لی ولکم وللسائر المسلمین اللهم انا لازم